یا خاورې د بې ننګولا کړه خپله ځواني بابا تېره دې په اور کې کړه ټوله زندګي بابا و دې په خانه کې کړه هسې ملنګي بابا ما در باندې کېښودو نوم د لیوني بابا پس له یو غني ذاته دوه غنیان مې ډېر خوښ دي یو د شنه غر غني بل اشرف غني بابا یو د شنه غر غني بل اشرف غني بابا او بیا دې په جنګ وران نه که جوړ وطن دې پرېښودو اور وطن له لاړلې سوړ وطن دې پرېښودو وږی دې چرې نشي موړ وطن دې پرېښودو واړه افغانان دې دي بېرته ارماني بابا یو د شنه غر غني بل اشرف غني بابا یو د شنه غر غني بل اشرف غني بابا تا تش په سرونو نه زړونو باچایي وکړه تېر له تشدد شوې تا باچا خاني وکړه تا سره یو څو سړو لویه بېایماني وکړه هر چاته معلومه ده ستا مسلماني بابا یو د شنه غر غني بل اشرف غني بابا یو د شنه غر غني بل اشرف غني بابا خوشه سړک خاموش شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف اوف توبه ای های کنه دومره رنګینه او حادثه خوب مې لیده ډېر عجیبه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګیډي راوړه زلمي په سره غرمه له خوبه پاسوینه او دغه یو نظم درته بل وایم پیغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دی وروڼه د خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دی خویندې دي هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هېڅ ارمان یې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بېغمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سورنور دا تور ویښته کا د کلي کور غمونه مه کا زه در سره یمه زړه ښه کا مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه د ناسته یمه نه اسکم خو ویسکم سم لکه اوبه اسکم ښه په دې پوهېږمه ښه نه دي خو ښه اسکم تا دې الله نه وژني ستا په ژوندانه اسکم ستا په دې کې څه کار دی ته اسکې که زه اسکم ټوکې نه دي شعر لیکل وینې دي د زړه اسکم ډېره مننه نه بس چې یو پیره مې وي بیا ختمه ده قصه بل ووایه چې هغه ووایم دغه یو زوړ نظم درته وایم چې حجر اسود مې ښکل که د حسن حد مې ښکل که اشنې روضې له لاړم اشین ګمبت مې ښکل که لاچي لونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم چا ویل دروغ دی وي چا ویل رښتیا دی وي بس زه راپاڅېدمه هغه میپل مې پرېښود روشان مې ځان سره ویل بس چا ویل دروغ دی وي چا ویل رښتیا دی وي ما ویل خوب مې لیدو خلق حیران پاتې شو ویل عجیبه قیصه وه دا خو خوږه قیصه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده قیصه وه بس زه راپاڅېدمه هغه میپل مې پرېښود روشان مې ځان سره ویل منیر که پیر نه دی خو منیر کافر هم نه دی ډېره مننه